بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي بمكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين اسماء الله الحسنى په بحث کې 13 جمعہ دا القدوس بارے کی سباز شو دا غي په ځیل کې د مسجد اقصی چې هغه ته بیت المقدس وي دا غي هم ستذکرہ ما کړو چونکه دې بیانات او مقصد افهام او تفهیم وي مسلمانان کزاړه دي او کنوي دي بالغان دی او کنا بالغ دی او طلبا دی او علماء دی مقصد د بیان داغي علمی پرورش کول دی خدا ضروری پدې دا چې د کلنا مونږه د فضائل او سهارا غسترا صرف فضائل بیانو نو زمونږ نه علمی مباحث پاتې شوی تو فضائل و بیان سے گناہ نہ دے لیکن بنیادی طور علمی خبر کول اگر ډیر ضروری مسلمانان ہوتا چې دو اندرونی یا بیرونی کم شبہات راضی پدی کم اعتراضات راضی کم چیلنجز راضی داغے نہ خبریدل هم ضروری دی تیر جمعہ کے بعد مسجد اقصی سے تاریخ مختصر غند بیان کړو او دا مې ویلیو چې خلق د مسجد اقصی نه مراد د مدینه منوره مسجد نبوي اخلي ته دې لپاره چې د معراج النبی نه انکار تلار هموارش او دا لګیاري خلق مسجد اقصی لفظ دا اصطلاحي لفظ دی او دیتا اقصا پا دے وجوئی چه دا دا مکی نلرو دیتا چه بے کلا اقصاوی نو پاغا زمانے کی دا مسجد نبوی نم نشان نو دا تاریخی خبر دا قرآن مجید آغے مسجد اقصا ذکر کی کم نچ عوام خبرو یو نوے شے قرآن اغیتا ندے متعارف کرے چنگن مسجد اقصی یا بیت المقدس سے جدا زیدہ مسجد اقصی هاغه دے کم تا چنن خلق مسجد اقصی ہوئی عربو هم دغه پیجندو مسجد نبوی داغیلا بنیاد نو نسنگ قرآن مجید داغی تذکرہ کی کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی قرآن دے ذکر دا مسجد نبوی ذکر دا غلط نہ کئی دا انکار حدیث دیر ناکار سیز دے اور دا دیر پا عجیب عجیب طریقوں باندې راضی دا معلوم دا چې دا ټول آباد ہے خواک آغا دا انسانانو کورنی خواک دا اللہ کورنی مساجدی خواک کعبی خواک اقصائی بیت المقدسی دا ټول د زمانے د آفاتو نا د باد و باران نا دینا نہیں بچ اسے هم د آبادی او ټایمی چې کلا ټایم پوری شي نو خلک آبادیس پوری او بیا سره نو هغه جوړي دا خبره چې انسان ذهن نشین کی او پدې پوي شي بیا پدې پوي دی شي چې کعبه دارنګ مسجد اقصی او نور جماعتونه هم وقتاً فوقتاً خرابیگی او بیا سمیگی روانیگی اردو والا خلق او پختو والا خلق دیتا شہید کول ہوئی جماعت شہید کو
تاریخ پر اصطلاح قرآن و حدیث کې د جماعت نړېدل او د بس نړېدل وایي. شهادت دا اصطلاحات شرعي اصطلاحات دي، جماعت لپاره د استعمال مناسب نه دی. بس جماعت نړول دي. زمونږ خلک دا احترام ګڼي، ادب یې ګڼي. ٹھیک ده که یو ثقافت یې وګڼي صحیح ده، لیکن که دا احترام او ادب وي نو بیا دا شرعي اصطلاح ده. د دې لپاره به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا د صحابه کرامو په زمانه کې حجت او دلیل پکاري. بهر کیف دا جماعتونه به وقتاً فوقتاً نړېدل. او بیا د کعبې خو تاریخ دغه دی چې دا ډېر کرتې نړېدلې ده. د بارانونو د لاس هم نړېدلې ده، ځکه چې دا نشیب کې وه، ډونګي ښکته ځای کې وه، غیر چاپیر غرونو باندې چې باران کېدو اب ټولې کعبه کې جمع کېدې هغه اوبه. د دې وجې نه تاریخ کې د دې ډېر کرتې د نړېدو او بیا د دوباره تعمیر ذکر شته. دا خو وروستو بیا د موجوده حکومتونو دغه ځایونه ډک کړل، ابادۍ یې وکړې، نو کعبه نسبتاً اوس په بره ځای ده، ورنه دا به هر کال تقریبا نړېده. قرآن مجید کوم آیتونه چې ما ویلي د هغې تعلق دې خبرې سره دی چې کعبة الله دا ړومبنی کور دی، ان اول بیت وضع للناس. نو څه مطلب دی چې کعبې نه مخکې چېرته بل څه آبادی نه و. قرآن مجید دا نه ویل غواړي. قرآن مجید دا ویل غواړي چې ړومبنی کور چې هغه د الله د عبادت لپاره جوړ کړی شوی و هغه بیت الله دی، هغه کعبه ده. د دې نه مخکې نور څه آبادۍ داسې نه و چې هغه د دې دپاره جوړ کړی شوی وی چې خلک د هغې طرف ته متوجه کېږي، مخ کېږي. او تا سوچ کړی دې خبرې ده چې یو سړی که د کعبې نه مشرق ته وي او دی مونځ کوي نو دی مغرب ته مخ کوي. کم خلک چې مغرب ته وي نو هغه چې مونځ کوي نو هغه مشرق ته مخ کوي. شمال والا جنوب ته مخ کوي، جنوب والا شمال ته مخ کوي. دا ولې کوي؟ تفسیر النصفی کې، تفسیر مدارک کې وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ دغه آیات کریمه لاندې لیکلي دي چې د قرآن مجید د دې جملو څه مطلب دی؟ اینما تکونوا یأت بکم الله جمیعا. د دې مقصد دا دی چې امت مسلمه اصل کې یو موټی دی، او کله چې مشرق والا مغرب ته مخ کوي، مغرب والا مشرق ته مخ کوي، شمال والا جنوب ته مخ کوي، جنوب والا شمال ته مخ کوي. د دې مقصد دا دی چې دا خلک د حاضر المسجد الحرام غوندې کعبې ته مخ کوي، او دا د دې د وحدت یو نښه ده، یو علامت دی. او بیا هغه دا لیکي چې گویا کې کم خلک چې دې طرفونو ته کعبې ته مخ کوي، د دې مطلب دا دی چې دې ټولو خلکو په بیت الله الحرام کې مونځ کړی دی. یات بکم الله جمیعا د دغه نه د هغې استدلال دی چې قیامت پر ورځ دا امت یو ځای پاسي، منځګزار به ټول یو ځای پاسي، یو ځای به جمع وي. ولې؟ د دې کعبه یو وه. بارکیف د کعبې تاریخ اخو نه بیانو، په دې باندې مستقل کتابونه لیکلي دي خلکو، اتحاف الورا، دارنګې د ازرقي کتابونه دي، نور بې شمېره خلکو 2 3 4 جلدونو کې، بلکې اتو جلدونو پورې په دې کتابونو لیکلي شوي. زر اعظم هغې سوال طرف ته چې کوم خلک د مسجد اقصی باره کې کوي، دا معلومه ده چې د سیدنا آدم علیه السلام د پیدایش نه مخکې ملائکو کعبه جوړه کړې وه، او د هغې په سید کې بره بیت المعمور هم جوړ کړی و. دا خو معلومه ده، تاریخ نه معلومه ده، حدیث نه معلومه ده. مسجد اقصی چې هغې ته مونږ بیت المقدس یا بیت المقدس وایو، دا چا جوړ کړی دی؟ چا آباد کړی دی؟ نو خلک دا لومبنۍ خبره
او بیا رستنی خبره یو ځای کیږي. مسجد اقصی بنیادی طور دا هم ملائکو جوړ کړو، خو څنګه چې د کعبې تعمیر ثانی دویم تعمیر سیدنا ابراهیم کړو، تو دارنګې د مسجد اقصی دویم تعمیر شروع کړی سیدنا داودو. دا خبره ذهن نشین کې ذهن کې واچوئ. بیا تاریخی روایاتو مطابق اللہ رب العزت سیدنا داود علیہ السلام منع کو چې ته مه جوړوه دا به زه د سیدنا سلیمان په لاس تکمیل ته رسوم. د هغې تکمیل شوی دی د سیدنا سلیمان علیہ السلام په لاس باندې. قصه خدا بنیادی دغه خو زمونږ د خلکو طریقې واردات څه دي. سیدنا ابو هریره فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو چې د بیت الله او د مسجد اقصی د آبادولو په منځ کې څومره زمانه ده، څومره ګیپ و، بیت الله څومره موده مخکې د مسجد اقصی جوړ شوی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل 40 کاله. دا صحیح بخاری حدیث دے 3366 نمبر دے، دو ځای لیکل دی صحیح بخاری کې. او د مسلمان کار به صحیح د مسلمان کار دای چې هغه د الله او د هغه د رسول اطاعت کوي. قرآن مجید چې کله فرمایل چې اول البیت ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، نو مسلمان دے تسلیم کی چاہو قبل اول خانہ کعبہ دا نہ کہ مسجد اقصی. لیکن زمونږ دے ملک اہل علم دی اغی قبل اول مسجد اقصی دوئے لیکن پا کتابونو کے چاکم چکئی وال چاکم کئی نہ پائے کم دا غلی کی دا بس صحیح نو. قرآن فرمائی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا. اگر تعویل چکی یا تعویل غلط پدے دے یا قرآن خلاف دے. سمودا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ منورہ کے مسجد اقصی تا مخکڑ دے بالفرض. تو پا کعبہ کے کم خواہ مخکو، مکہ کے کم خواہ مخکو. مکہ کے خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخ کعبے تو دا محض غلطے دی. دا غلطے کہ منگ واضح نکن زما خیال لائے چھے 200 کالا پس بخلق دیتم دین ہوئی بیا. دا علماء کار رائی چھے اگر دینی غلطوں نزان ساتھی علمی غلطے دے لکی و چکم و شہرت مندے دا غی اصلاح دے گئی. دا ضروری دا اس سے کلا تذکرے کی خلق نو قبل اول کی پکار الجہاد الجہاد لکی گا اڑیر پوئے طبقہ دا. لیکن دا غی آواز دا غدخ دا و صراحتاً دا قرآن مجید خلاف دے. نسوک دا دے منکر دی چگن دے مسجد اقصی قبل نو، اور نسوک دا دے منکر دی چگن جہاد ضرورت نشتا گن دے. نا جملے غلطی دی خبر دا غلط بنیادی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی تا سمرا مودا مخ کر دے. آئے او کال پورا ہو نا سنگ آئے تا قبل اول ویلی پتہ کی بنیاد ورطا ہوئی گا نا. او غلط تے غلط پا دیرے چلمبنے کعبہ کم زیچے با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مکہ مکرمہ کی منز کو نا با مسجد اقصی تا نو بلکہ کعبے تا وہ. البتہ بعض احادیثوں کے راضی چاہے سمت تا بودرے دو چپائے مخی تبے کعبہ امراتا و مسجد اقصی امراتا. داغے ڈیرے وجہ کے دیش خبار کیف پاگی بنیاد باندھے قبل اول مسجد اقصی تویل دا دین نہ دے درست خبر نہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ میاشت زیاد نہ زیاد مسجد اقصی تا مخکڑ دے. نور قبل اول خدا گو
د ابراهیم علیه السلام د بنی اسماعیل قبله کعبه نه کې مسجد اقصی. یو دا چې دې غلطه اصلاح وکړي شي. لومبنی کور چې هغه د الله د بندګۍ لپاره جوړ دی هغه کعبۃ الله ده، هغه مسجد اقصی نه دی. او دا حدیث نه معلومه شوه. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مو فرمایل چې دواړو په منځ کې 40 کاله فاصله ده. او د مسلمان کار دی چې قرآن ومني یا حدیث ومني. زمونږ د خلقو کار دا دی چې مونږه قرآن مجید باندې ځان پویول غواړو په داسې طریقه باندې چې د حدیث استعمال پای کې ونشي. په دې مونږ پوهیږو چې کله یو سړی قرآن مجید بیانوي نو د هغې اصح طرق التفسیر د قرآن مجید د تفسیر بهترین طریقه د ټولو نه صحیح ترین طریقه دا ده چې انسان د قرآن نه په خپله تپوس وکړي چې ستا د دې خبرې څه مطلب دی. دې ته وایي تفسیر القرآن بالقرآن. تیرې انکار نشته. یو جماعت خامخا ځان ته اهل قرآن وایي او ټیکهدار جوړ شوي دي چې بس په قرآن مونږ پوهېږو. دا ټیکهداري ښه څیز نه دی. لوی لوی خلق شته اهل علم چې په قرآن هم پوهېږي د الله په فضل په حدیث هم پوهېږي. هغې خلقو دا یو بیړه اوچته کړی دا کار کوي چې حدیث به راخلي او د قرآن خلاف ثابتوي. څوک به راځي نه به قرآن حدیث د تاریخ خلاف ثابتوي. په حدیث کې او په تاریخ کې فرق دی. د تاریخ پلار مور نه معلوم، د هغې بنیاد هم نه معلوم، د هغې د راویانو پته هم نه لګي چې دا کیف همو دا څنګه دي. یو خبره ده خلک یې کوي. د دې وجې نه اصولي خبره دا ده چې کله د حدیث او د تاریخ منځ کې تقابل راشي نو تاریخ به پرېښودی شي. ولې وجه دا ده چې د حدیث دپاره کم سورسز استعمالیږي، اسماء الرجال، علم و اسماء الرجال، هغه ډېر زبردست دی. هغه شرطونه، هغه اسماء الرجال علم خلق تاریخ کې د هغې اهمیت نه تسلیموي. او دا بنیادی غلطي ده چې دا ډېر خلک کوي. تاریخ کې دا لیکلي، تاریخ و لیکلي بېشک، لیکن چې کله په صحیح حدیث کې یو خبره راغله تاریخ د هغې خلاف قابل قبول نه دی. دا علمي خبره ده. زمونږ د ملک کې داسې خلک شته چې ځان ته لوی لوی پویه پویه خلک وایي. دا یې کسان دی، یو کس دا دی، د هغه کتاب زما لاس کې دی، دی لیکي چې د احادیثو کې تاریخي غلط بیانیه. دې هیډنګ ته وګوره. د دې ذهنیت څه مطلب دی چې حدیث قابل قبول په دې نه دی چې دې کې تاریخي غلطی دی. اوس کې یو سړی داسې و چې تاریخ غلط ځکه دی چې دا حدیث خلاف دی. مسلمانانو شان دغه دی. و دا هیډنګز داسې دي چې تاریخی غلط بیانیه. یہ دپارہ سے مثال لے، مثال لائے کہ یہ ایک تسلیم شدہ حقیقت ہے کہ مسجد اقصی کے بانی حضرت سلیمان تھے. سے دلیل دے دے تواریخ یو کتاب دے. ارے چاہ دے ذرا بائبل یو ٹکڑا دا، بائبل عیسائیانو کتاب دے. مطلب اس پوئے گی کہ دا اعتراض پا کم بنیاد کئی، دا دے اسرائیلی روایت پا بنیاد بانے اعتراض کی پا حدیث اسو کی گئی یو مسلمان گئی. یعنی مسلمانی دی اعتراض ورزیدہ لے دا چې یهودی او اعتراض کړی دی یا یو تاریخ هغه لیکلی دی هغه راواخله او په هغې حدیث رد کړه. دا نکته هم ذهن کې واچوئ. په عمر عایشه چې کوم خلک اعتراض کوي د هغې بنیاد هم دغه دی. په سحر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم خلک اعتراض کوي د هغې بنیاد هم دغه اسرائیلیت. او دا داسې ظالمان دي چې نورو ځایونو کې اسرائیلیات رد کوي، لیکن د حدیث د رد کولو دپاره د اسرائیلیاتو څخه راخلي. ظلم خبره دغه ده.
ये तवारीख़ 20 बाब 3 आयात 1-2 में मज़कूर है सिरी बगे। और सुलेमान खुदा का घर यरूशलेम में कोह मारिया पर जो उसके बाप दादा को दिखलाया गया था, और उसमें जगह पर जो दाऊद ने उरफान यबूसी के खलियान में मुकर्रर की थी बनाने लगे। और सुलेमान ने अपनी सल्तनत के 4थे बरस के 2 महीने की 2 तारीख़ को बनाना शुरू किया। इनदा तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ज़िक्र दी गई। बहराजी राजी ब्यावी चे ये भी तस्लीम किया जा चुका है कि दाऊद अलैहिस्सलाम का ज़माना तकरीबन 1000 साल कबल मसीह का था। ये तफसीली खबर निकली नाखिर की वही ब्या चे हदीस के दारा जी चे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ज़माना 2004 कबल मसीह के वक्त नबियद कस्तलानी हवाले सरवत लिखली दी च द इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम पर ज़माने पमियस के 10 काल फासिला नबियावी च, लेकिन बुखारी की ये एक हदीस के मुताबिक ये ज़माना सिर्फ 40 साल बनता है। इमाम बुखारी तखल को ख्याल ला इतदा चलते आम बुला रहे दच द हदीस द पारा कमकार कर रहे शायद 600 बिलासी उनकलेश लकुना हदीसुन द याद लकुना योदवना पर लकुन हदीसुन दागे लकुन हदीसुन ना द सही बुखारी इंतखाब कर रहे संगे कर रहे अगेर पारे नहायत द हज़म और द एहतियात ना कारगस्त है। मसलन यो मिसाल बदर को यो दो कसानवी तारीख़ी तौर याद आसमा रिजाल द इल्म मुताबिक अगद योबल उस्ताद और शागिर्द पादिशी अगेला खला का खसकी हदीस अखली, लेकिन इमाम बुखारी गोरी चाया ददी मुलाकात साबित हम दे और कन दे ये तो लिखा हुई दुमरा सख्त शर्त तारी सो को लगी द इमाम बुखारी द किताब मरतबा वो लिपोर तरह अगर कतली दी च फ़लान के रावी द फ़लान की सड़ी फ़लान की जय के शागिर्द पादशे पागे अगर तो शवाहिद में लोशुई दी ताकार बसूक गई नंद यो सड़े वो लगी और यो मामूली दर्स चिपाए कि ज़्यादा न ज़्यादा 500 या 600 शागिर्दानी तागील क़ाद साबित की नबिया वो गुरु पलकुनो रोवात पलकुनो नहीं न 1000 हा रोवात दा हर यो कस द पारा अगर ता च तरके में दा मालूम शिव न दा चे दी मुलाकात साबित दे तरगे दागना हदीस न लगस्त दा शर्त दे इमाम बुखारी। इमाम मुस्लिम दागा मरतबा वो लिद्वे मदा अगवी सिर्फ मुआसरतवी मसलन दा 2020 काल रवान दे उस चे महज मुआसरती यो सड़े पर 2020 के दल तजवन दे रहे बल पेंडे के जवन दे रहे तो के शागिर्दी उस्तादी साबित ही हो के साबित नहीं कुछों की मुआसरत पगेश्तर है तो लिहाजा रिवायत काबिल कबूल ले द इमाम मुस्लिम मरतबा ज़क वर्ज दिल द इमाम बुखारी पर मुकाबले पदमरा सख्त शर्त बाने खलक न पुएगी दा इल्मी शर्त तरत लगो हर मुहद्दिस दाने निकली चागा दा हर शागिर्द दागा उस्ताद सरा मुलाकात साबित की पयो हदीस पसनत के बिलफरज लस रावयान दी तो दे बदा हर रावी दागा उस्ताद सरा मुलाकात के दता नवे साबित तो दबा दागा ना हदीस नागस्त दा इल्मी मरतबा दे चादन तरे चानिश्त दा उम्मत की सिर्फ और सिर्फ दे इमाम बुखारी वक्त अब यहाँ का अमली तौर राशे नागम नहायत मुश्किल कार दे इमाम बुखारी वेल मायो हदीस पखपल किताब के न दिली गले तरके में चिमाद हर हदीस द पारा लाम्बली नहीं और तरके में चदागेरा पारा माँ तवाफ़ नहीं करे और तरके में चदागेरा पारा माँ द्वरकात नफल नहीं करे। यह इल्मी लिहाज दे यह तक़वा लिहाज दे नसो का आलिम दास इश्तर है
چې هغه یو کتاب لیکي او د هغې دپاره د هغه 2 رکعاته نفل هم وکړي او لامبي دی هم. د امام بخاري رحمه الله دا څه مولی نه دی سړی به کچه وخوري. د هغه چې کوم علمي بنیادونه دي د هغې خوځول دا ډېر مشکل کار دی. دا خلک په دې فن پوهېږي نه، ځکه هر یو راغلي او د بخاري رد به کوي چې جي دې ځای کې دا حدیث غلط دی، دې ځای کې دا حدیث غلط دی. دروغ وایي. دا خو نااهله خلق راغلی دی په حدیث نه پوهېږي، په حدیث به اعتراض کوي. چاله چې حدیث ورځي هغه نه ورته پوسه به تا پوهېږي چې دې حدیث څه مطلب دی. دا صاحب هم زمونږ د امام بخاري حدیث رد کوي. د امام بخاري حدیث نه، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث رد کوي او بس یې هر رد کوي. د بني اسرائیلو به روایت دا مسلمانی ده. حدیث ځکه قابل قبول نه دی چې اسرائیلی روایت د دې خلاف دی. چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې صحیح سند سره دا ثابت ده چې او د دواړو عمارتونو په منځ کې 40 کاله فرق و، بس دا کافي ده. او زه جواب تا ته تاریخي مخیم. زموږ د خلکو کار دا دی، دا کم خلک چې احادیث باندې اعتراض کوي دي رقم ځای نه کوي اعتراض. څه خلق دی هغې ته مستشرقین وایي. مستشرقین هغه خلک چې مسلمانان نه وي، غیر مسلمي، خو هغې مشرقي ژبې زده کړي، پښتو زده کړي، عربي زده کړي، فارسي زده کړي. د هغې ذهن کې اسلام نه وي بلکې د اسلام خلاف د هغې ذهنیت جوړ کړي شوي. هغې چې داسې قسمه احادیث یا د قرآن آیتونه وویني چې هغه د عقل خلافي، نو هغې په جدا رنګ کې پیش کړي. د مستشرقینو کتابونه انګریزۍ کې لیکلي او دا زمونږ خلک چې کوم دی د سکولونو، کالجونو، یونیورسټو د دې اپروچ هغه انګریزي کتابونو پورې. لکه غلام محمد پرویز هغه عربي ورتله سو او په یو حرف نو قادر. ما سره ملاقات شوی دی. کتابونه چې هغه له چا لیکلي هم زه پېژنم چې څوک دی. هغه هم احادیثو کې ګوتې وایي، نور به یې شمېره خلک دی هغه کتاب راواخلي او اردو ته ټرانسلیټ کړي. اردو ته چې راشي نو بیا زمونږ داسې قسمه خلقو ته غلام جلانی برق او دې خلقو په لاس ورشي. نو دا یې کتاب لیکي، د کتاب نوم ته وګوره، دو اسلام. ته د اسلام څه مطلب دی؟ دا اسلام دشمنۍ باندې لیکل شوی دی. دې په دې کې ثابتول دا غواړي چې یو هغه دین دی کوم چې قرآن کې دی او یو هغه دین کې دی کوم چې حدیث کې دی. نو اسلام یو نه دی وي، 2 اسلام دی. دا چې د 10م جماعت یو لږ وګوري، د 6م جماعت یو لږ وګوري، بلکې ماسټر والے وګوري، دا هغه به کم ځای. بلکې دا کم بحث چې زه اوس کوم دا تاسو یو عالم ته کې دی، تاله د هغه اطمینان بخش جواب درکړی دی. ظلم دا دی چې زمونږ خلق علم د هغه ځای نه حاصلي چې کې اهلیت نشته. رسیز اهلیت وی بیا دا معامله نه وی خرابه. د حدیث خو موږ مذاق وړاو. د حدیث کتاب څوک نه وي، دا کم حدیث چې د امام بخاري ما ویل دی، زه تا ته حلفیه دا وایم چې په دې ټول بر صغیر پاک و هند کې اس یو سړي د دې باندې دا اعتراض نه دی کړی کوم چې مستشرقین کوي او نه شاګرد ته خول دی. یې بیا کوم ځای نه زده کوي. دا ډېر لویه تباهي ده زموږ. یعنې کوم چې موږ پوهه ګڼو د دین پوهه خلک، هغه هم د دین نه بې خبره دی بیچاره. مذهب راشي ټول عمر پلانې کافر دی، پلانې کافر دی، دی داسې وایي، وسیله نه مني او دا سماع موتا نه مني او حیات النبي نه مني. دا څه مسایل دي؟ د انسان د نجات دار و مدار خو په دغې مسایلو نه دی. په دې باندې د حدیث حجیت کنډوېږي. زمونږ محدثینو دا حدیث راغسته دی. ابن جوزی کتاب دے 9 جلد کې دی. صحیح بخاری صحیح مسلم باندې چې کوم اعتراض راځي، کشف المشکل لما فی الصحیحین،
علماء ودی کتاب نوم نه اورېدلی، کتاب دنه خو جدا خبره. علم چې سړی کوي نو په کار دی چې سره خپل وسله موجود وي. هغه هم درې جوابونه کړي دي، لیکن هغه جوابونه اطمینان بخش نه دي. شپږو جواب هغه کړي دي، هغه ټیک ټاک جوابونه نه دي. ټیک ټاک جواب درې دا دی کوم چې حافظ ابن کثیر رحمت الله تعالی علیه لیکلی دی. البدایہ والنہایہ لومبنی جلد کے صفحہ نمبر 172. یو خو هغه تفصیلی خبره کم چې ما اول کې کړی وه چې لومبنی کور خانه کعبه خو د سیدنا آدم د پیدایش نه مخکې شوی، وروسته بیا بیت المقدس جوړ شوی دی. خو چونکې بار بار بدا روانېدل جوړېدل نو په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غي صحیح حال وایي. ابن کثیر رحمه الله دا احادیث لکی، دا سیدنا ابو ذر، سیدنا ابو هريره دا حدیثونه نقل کړي چې یا رسول الله ایو مسجد وضع فی الارض اول؟ قال المسجد الحرام. قلت ثم ایو؟ قال المسجد الاقصى. قلت کم بینهما؟ قال 40 سنه. صحیح ہے نو حدیث ده. ودوی عند اهل الكتاب ان یعقوب هو الذي اسس المسجد الاقصى. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه کې چې دا اقصا کم عمارت ہو، دغه عمارت اصل کې جوړ کړی دی سیدنا یعقوب علیہ السلام. ولې بار بار بنړې ده که څنګه چې آبادۍ نړۍ نو دغه تعمیر کم چې دغه زمانه کې شوی نو دا کړی سیدنا یعقوب. هو الذي اسس المسجد الاقصى. تاسیس خو پېژنې که اثر نو جوړول، یعنی زوړ آبادۍ تازه کول بیا جوړول. دیتا مسجد ایلیا هم وی بیت المقدس. بیا دی وهذا متجهن، دا توجیه صحیح ده او دا غیر دلیل لري چې یعقوب علیہ السلام داغه لقب ده اسرائیل، و داغه آبادۍ بعد بناء الخلیل و ابنه اسماعیل المسجد الحرام ب40 سنه سوا. ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام هغه چې کله خپل آبادۍ جوړ کړ د بیت الله نو د هغې نه 40 کاله وروستو سیدنا یعقوب علیہ السلام د مسجد اقصی تعمیر وکړ. یعقوب علیہ السلام څوک دی؟ د ابراهیم علیہ السلام سره نو سه د اسحاق علیہ السلام زوی دی. 40 کاله ټیک دی که غلط دی؟ ستا عقل سوی زر کاله فاصله چې ته وې د الله بنده لا خو محض د هغې د عمرونو فاصله ته ښیې موږ ده، موږ تا د هغه نه ښیو. او بل چې هغه اسرائیلي روایت ده، اسرائیلي روایت باره کې اصول لري چې د کم خلاف قرآن و حدیث موجودي نه به متروکي به غورځولی شي. اسرائیلی روایت هغه ته وایي چې هغه د بني اسرائیل په ذریعه موږ ته را رسېدلي. دغه روایت قابل قبول نه دی. ولې د خلاف کې یو حدیث موجود شو. دویم دا چې صحیح تاریخ موږ ته راغی او هغه تاریخ قرآن باندې مبني دی. د کعبې آبادۍ کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وو کومه زمانه کې نو دا لومبنی بنیاد دغلته کې لومبنی تعمیر د هغه په زمانه کې چا کړو؟ سیدنا ابراہیم و سیدنا اسماعیل. و دا غی آبادینا 40 کال رستو سیدنا یعقوب علیہ السلام دویم تعمیر کړی دی د بیت المقدس. نو څه مطلب شو؟ نیکو او بیا تر هغې تعمیر د بیت الله وکړو، وسیع تعمیر وکړو د مسجد اقصی. نو حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقصد دغه دی چې 40 کاله پسې دا کړی. اوس که غلام جیلانی برق دا صحیح کتاب کتلی وی البدایہ والنہایہ دی به دې غلطۍ نه وي شکار شوی. خو چې په دین اعتراض راځي نو زموږ خلک ډېر تکړه هغه به اچال کر کوي ښیي به خلکو ته دی دروغ لیکلي دي.
حدیث 100% صحیح دی. اړومبنۍ آبادۍ او د دویم آبادي په منځ کې 40 کاله فاصلې دغه مقصد دی چې نوسي د نیکه نه 40 کاله وروستو د هغه د تعمیر نه 40 کاله وروستو د مسجد اقصی اثر نو تعمیر کړی دی. دا درست خبره. غلام جیلانی برق اوس خو وفات دی، مړو ته موږ څه نشو ویلی، نه کنزل کولی شو نه بدرد ویلی شو. البته چې کومه علمي غلطي وه نه موږ واضح کړه، دغه فریضه ده زموږ. دې کې به نوم اخلو، خلک وایي نوم ماخله، نوم چې راغله څه کې لګیا اسمان کې بس فضایي خبرې کې. دا کتاب ما مردان کې اخیسته ده، مردان په دکانو کې هم دا کتاب ملاوي. نو دا زموږ فریضه نه جوړېږي چې مونږ خلک خبر کو چې دې کې داسې غلطۍ دي. خلک دا وایي چې دا توبه وباسلې وه، دې باندې خلک ډېر طبیعت یې خراب وي. مونږ چې کله تنقید کوو طبیعت یې ډېر خراب وي چې دا جي توبه ایستلې وه. زما د هغه توبې سره څه کار نشته، زما هغې ګمراهۍ سره کار دی کوم چې د هغه د مرګ نه وروسته هم خورېږي. خبره دغه کاش چې خلکو قرآن مجید له ګوتې وړلی وی. یو سړی عالم دی، هغه تقریر کړی دی کې غلطي کړې ده، یې کتاب لیکلی دی کې غلطي کړې ده، او دی خپله اصلاح کوي، پوه شو چې ما نه غلطي شوې ده، نو دی په دې نه خلاصېږي چې دی ګوټ کې توبه وباسي چې راوه ما غلطي کړه. دی د هغې خپلې غلطۍ تشهیر وکړي، ممبر باندې ما نه غلطي شوې ده، نو زما خلق خبره مني اوري، خلق به خبرې پسې په غلطې خبرې پسې را روانې. نو که ما ته 10 کاله پس هم پته ولګېده نو زه به دا وایم چې بایګانو زما زړه خبره غلطه وه، صحیح خبره ده. بعضې خلقو مشروطانو غوندې اعتراض کړي دا 10 کاله مونږ ګناه کوو. وایه نه، چا ګناه کوو؟ په کم علمۍ کې یا بې علمۍ کې یو خبره وشوله دا یې ګناه نه وي. ګناه لا هغې کېږي چې انسان پوه شي په یو څیز چې دا غلطي ده او بیا هم کوي. قرآن مجید ځکه د عامیانو د توبې او د عالم توبه کې فرق ښودلی دی. الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیهم. تاسو بختور یې دی لحاظ سره ګناه مو کړه نو ګوټ کې کښېنه توبه وباسه، بس توبه دې وباسي اصلاح دې وکړي. لیکن د عالم د پاره د دوو سره دریم شرط دی وبینو، د خپلې غلطۍ وضاحت به کوي چې بایګانو ما دا فلان کې شی ما نه غلط شوی و، صحیح خبره دا ده. دا قرآن حکم دی که نه؟ نو که نن یو عالم دا وایي چې ما فلان کې ځای کې ما نه غلطي شوې وه، نو تاسو ورته څه وایئ؟ کیسې مګلا شوی؟ یعنې زمونږ عامیان هم دومره تیز دي، په خپله ټکې نه ورځي، هېڅ څیز نه دی واقف. خو که عالم دا وایي چې دا ما نه غلطي شوې دی، هغه پسې خبرې شروع کړي. دا عالمان چې خپله غلطي نه تسلیموي د هغې وجه تاسو یې، که تاسو خپله رویه سمه کړه عالمان ټول سمېږي. خو خلک وله پیغور ورکړي ښه چې هسې غټ عالم دی، هسې پټکې واله دی، هسې 15 کاله وخت تېر کړه. دا د عوامو غلطي ده. که عوام په دې خبره پوه شي چې په دین باندې پویا په مخلوق کې صرف سیدنا محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم د بل هر انسان نه کوتاهی کېږي، نو شاید چې دا خبره سموي. خو زموږ د خلکو خیال دی چې زما کوم امام دی که نه، هکه هر څنګه امام دی. لطیفې خبرې چا چې حج کړي هغې ته به اندازه لګېدلي چې هلته سړی لړ شي دا هر سړی امینی دا ټول حجیاني. خدا عالمان نه مفتی فتوی هم ورکوي دا کار یې جایز وکړو دا یې ناجایز وکړو، حالا رسول الله ورسي. دا د خلکو مزاج جوړ شوی دی، دین پورې مذاق کول او دین کې خپل رای ورټومبل بغیر د علم نه دا ګناه دی. نو موږ خو دعا دته په دې نه کوو، زه نه کوم دې سړي ته دعا. د هغې وجه دا چې دومره غټ کتاب یوازې دا نه بلکې د دویم کتاب لیکي د 2 قرآن وایي. او ټیک ده په هغې کې باید سوزونه ښه دي، لیکن دی قرآن راوړي د ساینس په نظر هغه ګوري.
قرآن د چا کتاب دی؟ د الله. او ساینس د چا کتاب وي؟ ساینس د چا علم وي؟ د انسان. د انسان علم غلطیږي که نه غلطیږي؟ ته چې سهار پاسې تیاره کې سپی وویني او خواله لاړ شي او کله ګیدړي نه بیا څه چلي؟ ساینس خو دې ته نه وي، ساینس خو انساني علم دی. نو قرآن چې ته د ساینس په رڼا کې ګورې ته به کوم ځای ته رسې؟ ساینس د قرآن په رڼا کې وګوره. یعنی انسانی علمونه د قرآن په رڼا کې وګوره، غلطۍ نه وبچې. غلطي دا ده چې خلک ساینس د پاسه کي او قرآن لاندې کي، دا خو ګمراهي کړې ده. دا دواړه کتابونه د ضلال باندې مبني دي، ګمراهۍ باندې مبني دي. نو بار کې لومبنۍ جماعت هغه بیت الله الحرام دی، او کم ذکر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د څلوېښتو کالو هغه آبادي دي کم چې د عربو کې موجود و مشهور وایي کی هغه زاړه آبادي نه و، بلکې دغه و دې دواړو په منځ کې 40 کاله فاصله واقع شته ده. مسجد اقصی سره زموږ یو بل تعلق هم شته ده. انشاءالله د هغې ذکر که مناسب و آینده جمعه به وکړو. اقول قولي هذا استغفر الله لكم.